سلامونه ډیرو قدرمندو لیدونکو په دې هیله چې جوړ روغ او د صحت په کالیو کې بنغښتي وي. دا د یو ځل بیا د غزل او مزل ادبي خپرونې وخت را رسېدلی دی چې نن همدا لحظه د هلمند ولایت په تاریخي ځنګله کې شتون لرو. نن چې څوک مو میلمه دی هغه به تاسو لږ وروسته وګورئ تر څو موږ انتظار باسو او میلمه را روان دی. تاسو هم خپرونه تر پای شېبو پورې راسره وګورئ. یتیم چې ولیدی په فکر کې یو غوښه راغله یتیم چې ولیدی په فکر کې یو غوښه راغله د خان خوله غوړه وه په غاښ کې یې خاشه وهله دوې مکتبیانې په روژه کې وې ګرمۍ وهلې یوې خپل مخ مینځه یوې ورته بمبه وهله نور به له صنف نه په تفریح ووتل موږ به ناست وو نور به له صنفه په تفریح ووتل موږ به ناست وو ما به خپل شعر لیکه هغې به تنداسه وهله وا بېشکه او وې زه د کور نه له مستۍ راتښتېدلی نه یم وې زه د کور نه له مستۍ راتښتېدلی نه یم وې پلار مې مور په کیبلانو هره شپه وهله چې په غوسه به سو نیکه په چا یې وار نه کاوه له ځمکې به یې خپله لنګوټه او تا دا د نن زمانې یار ته خدای نه پیژانده تا د دا نن زمانې یار تو خدای نه پیژانده کاږه دیوال ته کیسه تا څنګه تکیه وهله کاږه دیوال ته کیسه تا څنګه تکیه وهله. سلامونه ډېرو قدرمندو لیدونکو دا د کیس لالا را سره دی چې موږ پرې اورو نو هیله لرو چې تر پای شېبو وګورئ او له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. کیس لالا ستړي مه سئ او زموږ په دې ادبي خپرونه کې مننه جوړ په خیر خدای دې راوله خدای دې وکړي چې روغ جوړ به یاست خپلې نیکې هیلې سلامونه او قدرمنو لیدونکو ته هم وړاندې کوم په دې هیله چې ښه ژوند به لري او تاسو ته د یوټیوب چینل مبارکي وایم خدای تعالی دې وس درکړي چې ښه کار ورته وکړئ او په اوس وخت کې همدا پکار دي چې په سوشل میډیا کې تقریبا شپږ سوه لارې د آنلاین پیسو ګټلو سته هغه هم روا دي ټوله نو د نورو ملکونو ځوانان کار پکښې کوي تا ته هم توفیق غواړو او د نورو ځوانانو څخه مې هم همدا هیله ده موږ ټوله نیټ استعمالوو فیسبوکونه استعمالوو لرو یې خو له بده مرغه چې بې ځایه پکښې اخته یو نو که هغه په کوم اصول چې دی لري یوټیوب یې لري ځان ته او فیسبوک یې لري یا کوم نور هغه چینلونه یا هغه میډیاوي چې دي چې دوی په هغه باندې دغه خپلو کارکوونکو ته یا دغه خپلو کارونکو ته بیا دوی څه فیصدي پیسې ورکوي نو په دې هیله چې ټوله دې شي ته ډېر فوکس وکړو او د دغې لارې هم خپلو کورنیو ته الله روزي پیدا کړو. ډېره مننه خیر. کیس لالا ډېره مننه کور آباد خوشحاله سو چې موږ ته مو وخت راکړ دا چې زه خبره وم چې تاسو مریض یاست او له سختې ناروغۍ څخه کړېږئ تاسو ته د رب زال څخه عجله شفا غواړو نو راځه
څه راته اوروئ؟ ښه په لومړي سر کې به زه ما اماګانې ډېرې خوږې خو زه نه پوهېږم چې ټولې به داسې خوږې که زما اماګانې به خوږې باور لرم ټولې به خوږې خالاګانې هم خوږې دي او فکر کوم چې هغه شرعي دغه هم همدا دی موږ ته هغه امر ورته وایه که هغه لارښوونه هغه هدایت دا دی چې باید چې که د چا مور نه بیا د خاله بېشکه د درناوی او احترام د هغې باندې وکړي او د مور مینه په خاله یا په عمه باندې مات زما اماګانې ډېرې خوږې دي باور لرم ټولې به خوږې ټولو اماګانو ته دغه یوه ټوټه شعر وایم بیا به وروسته نو له خیره سره نور شعرونه ووایو د نیکه هسکه شمله زما عمه ده د بابا غوندې خوږه زما عمه ده لکه مور د کور ډیوه زما عمه ده لکه ورور زما تکیه زما عمه ده هلمند سیند مشاعره زما عمه ده په غزل کې معشوقه زما عمه ده هلمند سیند مشاعره زما عمه ده او په غزل کې معشوقه زما عمه ده د بچو په سر سایه زما عمه ده او یوه کونډه بیچاره زما عمه ده که عمه ده نو عمه زما عمه ده یوه کونډه بیچاره زما عمه ده که عمه ده نو عمه زما عمه ده ډېره لا مننه ته چې نه خاندې نو ژوند د څه در وکم زه خو دغه دی لګیم تخنوم دي او ما د فلم د جنۍ صفت لږ وکړ ما د فلم د جنۍ صفت لږ وکړ دیول کیسه ګوره سمسه مرکه لتا یا ور کیسه څوک نه و چې ترې خلاصه یې کې خواره یې وهله لیوره لشته راغیستې وی ورېنداره یې وهله څوک نه و چې ترې خلاصه یې کې خواره یې وهله لیوره لشته راخستې وه ورېنداره یې وهله مېرمنې خوارې شرک کړی و لور یې وه راوړې خاوند خدای غوسه و ګناهګاره یې وهله بیا ووایه بیت مېرمنې خوارې شرک کړی و لور یې وه راوړې او خاوند خدای غوسه و ګناهګاره یې وهله ظالمو پکښې نن خپل حقیقي تصویر لیدلی هندارې ته په قهر و هنداره یې وهله یو چا د ژوند شپېلۍ په هدیره کې ژغوله یو څوک ناست د مړه سر ته و دوتاره یې وهله او تر شا ورپسې ستړي سوله سپي په غپېدلو قیس غلی ترې روان و خپله لاره یې تر شا ورپسې ستړي سوله سپي په غپېدلو قیس غلی ترې روان و خپله لاره یې وهله ښه وږی وم وجدان مې اجازه نه راکوله په ښار کې د ښار ښه کباب مزه نه راکوله د رب وعدې مې لټ کړم بنده ته یې محتاج کړم منمه چې روزي راته بنده نه راکوله او د جنګ د لومړۍ کرښې د سنګر یار مې رئیس سو د جنګ د لومړۍ کرښې د سنګر یار مې رئیس سو پرون یې سکرتر نوې شمېره نه راکوله د جنګ د لومړۍ کرښې د سنګر یار مې رئیس سو پرون یې سکرتر نوې شمېره نه راکوله اوږه راته همت راکړه چې وختمه بام ته بارانو چا په کلي کې زینه نه راکوله اوږه راته همت راکړه چې وختمه بام ته بارانو چا په کلي کې زینه نه راکوله او د خدای جنت ته تلمه بې پوښتنې خو مګر د دې دنیا یوه هېواد ویزه نه راکوله د خدای جنت ته تلمه بې پوښتنې خو مګر د دې دنیا یوه هېواد ویزه نه راکوله او چې خدای نه ورکولې ما هغو ته ورکولې ما هغو ته ورکولې څښتن مې په همدې ډېره پیسه نه راکوله او د زړه رایه مې دا وه چې قیس بیا په تا مین سم چې قیس بیا په تا مین سم خو ذهن مې د دې کار مشوره نه راکوله ډېره مننه قیسه په دې عمر کې داسې غزل قیس لالی نابغه خو نه قیس لالی د غزلو تر څنګ بو نظم و نثر دې شیان تم کار کړی یا نه نظم لیکلی په نظم کې تقریبا اوس انشاءالله په دغه نږدو کې به یو کتاب د نظم چاپ کړو چې دا پاته سي دا څومره ټولګه کېږي دا به نو بیا اومه ټولګه سي اووه ټولګې یعنې شپږ ټولګې نورې لري شپږ نورې دي څلور غزل ټولګې دي غزلونه دي سلسل
یو قیس او خیبر چې ما ټوله لوستی دی. قیس په دې عمر کې داسې غزل لومړی شعري ټولګه ده. قیس او خیبر د بیا لیدو په هیله دومه ده. قیس او خیبر درېیمه ده. خوب څلورمه ده. په جنکو کې پټه مزه ده. ټپیزې دي او یو الف بیتې د ماشومانو ترانې دي. شپږ ټولګې سولې. ومه ټولګه نظمو ته ځانګړې شوې له خیره سره. اوس نظم چمتو دی چې وایو قیس که نظم چمتو یا ورو کنې غزل نظم به ووایم صحیح دی. چکچکې سوې سندرې سوې د راس وه په واده کې زوم راغی د شهید مور په ژړا سوه په واده کې برق ولاړی تاریکه سوله چوپتیا سوه په واده کې برق راغی خوشحالي سوله رڼا سوه په واده کې شپېله کې سولې چغې سوې خندا سوه په واده کې د زوم لیونۍ خور چې په ګډا سوه په واده کې د ناوې ورور څادر واخیست خپه سو په واده کې شر جوړ سو قدر پاتې د میلمه سو په واده کې زوم بد وکړه په ناوې په غوسه سو په واده کې څلور منزله کیک په میز چپه سو په واده کې او شیطان د ښځو منځ ته وریله سو په واده کې ټکان سول د زوم تره په بام موزه سو په واده کې په کور کې د تورسرو غال مغال سو په واده کې د باندې د نرانو لوی جنجال سو په واده کې تر پښو لاندې د ناوې د سر شال سو په واده کې خرابې په تندي د رنجو خال سو په واده کې زوم لاړې په ټوپک پسې بد حال سو په واده کې سپېرې دوړې راوالوتې شمال سو په واده کې او دوستانو په یو بل پیرونه وکړه په واده کې په وینو یې نرانو سره سره کړه په واده کې کنډه وې د یو بل د سر ویشته کړه په واده کې تور سرو په وهلو سره شنه کړه په واده کې درنو پښتنو سم سره درانه کړه په واده کې بد حالو په ډوډۍ سره مړه کړه په واده کې او چې کله قیسه سمه ګډوډي سوه په واده کې زما او د هغې انډوالي سوه بیا ووایه چې کله قیس سمه ګډوډي سوه په واده کې زما او د هغې انډوالي سوه په واده کې څومره ښه دا مې قیامت نه و چې دوی په څو اخیسته یمه څو جوارګورو په جیلي پیسو اخیسته یمه دا مې قیمت نه دی چې دوی په څو اخیستی ومه څو جوارګورو په جیلي پیسو اخیستی بیا یې وه ډېره مننه دا مې قیامت نه دی چې دوی په څو اخیسته یمه څو جوارګورو په جیلي پیسو اخیسته یمه ګورم چې ستا غرور ماتیږي که زما حوصله قیس لالا ګورم چې ستا غرور ماتیږي که زما حوصله ته ضد نیولې یې او زه پښتو اخیستی او وا بیابانه ژونده دا بې ایماني وګوره وا بیابانه ژونده دا بې ایماني وګوره د سمندر په کناره لمبو اخیستی یم او سل مجبوري را پسې شاته کوي غپه غپه سل مجبوري را پسې شاته کوي غپه غپه شپې نابلده یم په لاره سپو اخیستی یم ما په چکړې بې سودواله خاموشي کې ژړه ما په چکړې بې سودواله خاموشي کې ژړه زه په خندا کې څو ځل سلګو اخیستی یم بې سودوال زما د خوښ شاعر دی ښه شاعر دی بس سلامونه دې مومني هغه د ده تر یو بیته پورې وایي څه مې کړي وایي پښتو ته مې کتل ته ولاړه وې پښتو ته مې کتل څه مې کړي وای پښتو ته مې کتل ته ولاړه وې پښتو ته مې کتل او وې چې زه در یادېدم نو تا به څه کړم وې چې زه در یادېدم نو تا به څه کړل ما وې تلم چیرې اوبو ته مې کتل غزل قاضي بني آدم ونې د ځنګله وهلي دي خر پوه دی خو غوږونه یې کاڼه وهلي دي قاضي بني آدم ونې د ځنګله وهلي دي خر پوه دی خو غوږونه یې کاڼه وهلي دي ښه سر دی ښه دستار هم پرې تړلی دی منم خو دا دی چې بلا پکښې ماغزه وهلي ښه سر دی ښه دستار هم پرې تړلی دی منم خو دا دی چې بلا پکښې ماغزه وهلي دي او د ورځې خان په کار کې په مزدور دی غوسه سوی مزدور تللی په کور کې یې واړه وهلي دي د ورځې خان په کار کې په مزدور دی غوسه سوی مزدور تللی په کور کې یې واړه وهلي دي او د شپې به بیا په خوب کې ښامارانو بیرولم د شپې به بیا په خوب کې ښامارانو بیرولم او نن ښه دی په کیتک کې یې ویښته د شپې به بیا په خوب کې ښامارانو بیرولم نن ښه دی په کیتک کې یې ویښته وهلي دي غریب نو په ګران بیه زهر کله چا وژلی زما په خیال چې قیس په ساو به وهلي دي غریب نو په ګران بیه زهر کله چا وژلی زما په خیال چې قیس په سا اوبه وهلي
مننه خپل پردی نه ګوري په سر یې په لغت ووهي څوک چې په خره پسې وي خر یې په لغت ووهي خپل پردی نه ګوري په سر یې په لغت ووهي څوک چې په خره پسې وي خر یې په لغت ووهي او د ډوډۍ وخت یې ورته ونیوی غوسه ورغله ناروغ چې اخو کې ډاکټر یې په لغت ووهي غوسه ورغله ناروغ چې اخو کې ډاکټر یې په لغت ووهي د موسسې کار دی چې کلک جوړ دی که سس جوړ سوی دیوال ولاړ دی انجینر یې په لغت ووهي کار دی چې سس جوړ دی که کلک جوړ سوی دیوال ولاړ دی انجینر یې په لغت ووهي او یوه ورځ نه ده وایي څو بله سنګره تښتې یوه ورځ نه ده وایي څو بله سنګره تښتې یو قمندان پروت دی عسکر یې په لغت ووهي او مسجد تړلی خدای دې خیر پیش کړي خبره څه ده مسجد تړلی خدای دې خیر پیش کړي خبره څه ده ماشومان چیغې وایي ور یې په لغت ووهي او دا یې په ځای کې ایښی قیس خپله د باندې تللی یارانې خاندي پرې څادر یې په لغت ووهي دا یې په ځای کې ایښی قیس خپله د باندې تللی یارانې خاندي پرې څادر یې په لغت ووهي بله ورکه هغه د انډیوالانو یو بیت وی هغه دی او د انډیوالانو بیت وایي زموږ یو خوږ ملګری دی ستا ډېر مینهوال دی جعفر خان سالک صاحب هغه ته دې هم ډالۍ ورسره عزت الله مسلم یار صاحب ته ډالۍ دی ستر اجازه ده چې ډالۍ زورورې په ښکاره وهلې وه په واده کې یې دریا وهلې وه په حساب کې یې شوړه وهلې وه ژوندي قبر ته تکیه وهلې وه او پټرول پمپ ته یې خاشه وهلې وه چا د خان لور په ډیکه وهلې وه پټرول پمپ ته خاشه وهلې وه چا د خان لور په ډیکه وهلې وه او په تندي یې تروش نارنج وسولولی په سرو شونډو یې بوره وهلې وه او ښه د دې سړي دا خوله ولې سپیره ده ښه د دې سړي دا خوله ولې سپیره یاره دې سړي روژه وهلې وه او ستا په رنګ کې کوم تغییر نه دی راغلی ستا په رنګ کې کوم تغییر نه دی راغلی ګرد د خونې آینه وهلې وه او چا ډوډۍ راته راوړه په پوله ناست وم په پټي کې مې بیلچه وهلې وه څومره عالي د طالب د عسکرۍ خوله پر سر وه عسکر سپینه لنګوټه وهلې وه د طالب د عسکرۍ خوله پر سر وه عسکر سپینه لنګوټه وهلې وه او په جومات کې د ملا بوټونه ورک وه کې صبر زما بټوه وهلې په مسجد کې په جومات کې د ملا بوټونه ورک وه کې صبر زما بټوه وهلې وه او کنی میچ د پاکستان خدا ښه دی چې نبیل اعلی چکه وهلې وه کنی میچ د پاکستان دی خدا ښه دی چې ګربز لالا چکه وهلې وه او سره غرمه بزګر په کلي کې روانو په لښتي کې یې غوټه وهلې وه سره غرمه بزګر په کلي کې روانو په لښتي کې غوټه وهلې وه او خوارکي ته خدای ښه علم ورکړی خو وایرس یې عقیده وهلې وه خوارکي ته خدای یو ښه علم ورکړی خو وایرس یې عقیده وهلې وه او سپینه ښه وه غنم رنګه بې جوړې وه تورې ډېره سپېده وه او په نوبت باندې یې جنګ د پښتنو موسسې ورته بمبه وهلې وه په نوبت باندې جنگ د پښتنو موسسې ورته بمبه وهلې وه او دومره منډې په دنیا پسې ښې نه دي یو ګړی به دې دمه وهلې وه دومرې منډې په دنیا پسې ښه نه دي یو ګړی به دې دمه وهلې وه زه لا شوم د زړه حال مې لږ ساتی سو خو بلا مې معشوقه وهلې وه او رنګ یې زیړ سو د عادي ستونی مې بند سو قیس په سا باندې ګوله وهلې وه رنګ یې زیړ سو د عادي ستونی یې بند سو قیس په سا باندې ګوله ډېر خوندور ډېره مننه وایي قیس لالا زما لوتې رنګ او ستا خفګان ته نه ګوري څوک خدای ته نه ګوري جنۍ قرآن ته نه ګوري ته وا دې ټول ښار کې یو زه بې لارې زه سرکشه ته وا دې ټول ښار کې یو زه بې لارې زه سرکشه خلکو نیولې ګوتې ماته ځان ته نه ګوري څوک دومره ارزان نه یم چې څومره مې یاران خرڅوي دومره ارزان نه یم چې څومره مې یاران خرڅوي خپله بایده ګوري د بل خفګان ته نه ګوري څوک او په کومه لوبه کې چې تا و بې سودوال بایللی په
په کومه لوبه کې چې تا بهسودوال بایللی هغې نه دې خواته اوس دې میدان ته نه ګوري څوک. قیس لالا ډېره مننه، ډېر خوندور یو وروستی غزل درنه اورو بیا به د خیره خپرونه تړو. مزدوري لښتې راوړې دروازه یې ټکوله، تر سپینې پنبې سپینه وه پنبه یې ټکوله. مزدوري لښتې راوړې دروازه یې ټکوله، تر سپینې پنبې سپینه وه پنبه یې ټکوله. د لوی رستورانټ مخې ته ولاړه وه سوالګره، د تور زرې موټر توره شیشه یې ټکوله. د لوی رستورانټ مخې ته ولاړه وه سوالګره، د تور زرې موټر توره شیشه یې ټکوله. ځوانان یې وې اخته د کور پرشونه یې مینځله، پخه مېرمنه ناسته وه کپه یې ټکوله. ځوانان یې وې اخته د کور پرشونه یې مینځله، پخه مېرمنه ناسته وه کپه یې ټکوله. انا په دیواله د خوشایو ټیکۍ تپلې، نیکه تړله غوا مختبله یې ټکوله. انا پر دیواله د خوشایو ټیکۍ تپلې او نیکه تړله غوا مختبله یې ټکوله. قیس ناس په لومړي قطار کې تللی و په خیال کې، معلم سم ته راغلی و تخته یې ټکوله. قیس ناس په لومړي قطار کې تللی و په خیال کې، ستا په خیال کې تللی و، معلم سم ته راغلی و تخته یې ټکوله. ډېر خوندور. قیس لالا ډېره مننه، کور آباد چې په ډېرو مصروفیاتو کې بیا موږ ته وخت راکړ، ډېره مننه. ژوندی اوسې، رب دې تا خیر اوسې، ستاسې حق دی باید چې درته راسو او انشاءالله تعالی موږ ستا په خدمت کې یو، مخ ته زموږ در سره یو. ډېره مننه. کور آباد. د غزل او مزل ادبي خپرونې قدرمندو لیدونکو دا وه له قیس هاشمي صاحب سره یو کوچنی شاندې بانډار. تر بیا چې موږ ته یو بل شعر زونه پر همدې ځای اجازه راکړئ. ښه وخت، ښه وختونه، خدای پامان.